د نړۍ مهم خبرونه بمي، نو هیله ده چې د خبرونه لنډي زاول واوري. د مهمو خبرونو سټکی اوري. د امریکا د جمهور رئیس جو بایدن په ګډون د نړۍ د بډای هیوادونو مشران روم ته رسیدلي او په اقلیمي بدلون، کرونا وبا او نړیوال امنیت غږیږي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د څانګې مشر د ګډونوالو نه غوښتنه کړې چې افغانستان په پام کې ولري، ځکه د افغانستان اقتصادي وضعیت په خرابېدو دی. ټامی مارکوس د افغانستان د بد حالت تر لیدلو وروسته په انسټاګرام د خپلو سلګونو زره مینهوالو په مرسته یوازې په درې ورځو کې تر $1,000,000 زیاته مرسته ټوله کړې، تر څو د سلګونو هغو افغانانو لاسنیوی وکړي چې د افغانستان نه وتل. او توا مرادی هغه افغان یهوده ده چې په کابل کې زیږیدلې او اوسېدلې، خو د طالبانو د واکمنۍ د وروسته د افغانستان نه ووتله او په البانی کې په دې هیله شپې ورځې تېرې که کاناډا کې د مهاجرې په توګه ومنل شي. سلامونه، ستړي مشئ. تاسو د امریکا غږ آشنا تلویزیون د شنبې ورځې خبرونه ګورئ. د امریکا نړۍ او افغانستان اړوند به مهم خبرونه او ارزونې واورئ. هیله ده نیم ساعت موږ سره اوسئ. د شلو بډایه هیوادونو د مشرانو غونډه نن د ایټالیا په مرکز روم کې پیل شوه. ټاکل شوی ده چې په دې غونډه کې د کرونا ویروس او اقلیمي بدلون په شمول په یو لړ مشترکو مسایلو باندې بحث او خبرې وشي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د څانګې مشر د غونډې د ګډونوالو نه غوښتنه کړې ده چې د افغانستان وضعیت په پام کې ولري، ځکه د افغانستان اقتصاد په پاشل کېدو دی. جزئیات یې په راپور کې واورئ. دا په تیرو دوو کلونو کې د جیشل هیوادونو د استازو لومړنۍ مخامخ لیدنه ده. په دې غونډه کې د روسیې، چین او مکسیکو ولسمشران حضور نه لري او د کورونا وایرس له کبله د شته اندېښنو په خاطر په مجلس کې آنلاین برخه اخلي. د ملګرو ملتونو عمومي منشي انتونیو ګوتیرش روانه غونډه د چارو د سمولو لپاره یو ښه فرصت بللی دی. د غونډې مهمه اجنډا له اقلیمي بدلونونو او کرونا وایرس سره مبارزه ده. ګوتیرش پر بډایو هیوادونو غږ کړی چې د اقلیمي بدلونونو د اغیزو د مخنیوي لپاره دې له مخ پر ودې هیوادونو سره مرسته وکړي. د جیشل له غونډې یو ورځ مخکې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د څانګې مشر مارتین ګرافیتس رهبرانو ته یو مهم پیغام واستاوه. هغه وویل چې نړۍ د افغانستان په اړه اندېښمنه اوسي، ځکه چې د دغه هیواد اقتصاد د پاشل کېدو په درشل کې دی. بی ویری کیرفل اباوت افغانستان. د افغانستان په اړه ډېر محتاط اوسئ، د افغانستان په اړه اندېښنه ولرئ. په تېرو څو اونیو کې جیشل د افغانستان په اړه دوه خاصې آنلاین غونډې کړې دي او دا یو ډیر لوی امتیاز دی. دا کاملا د افغانستان په اړه د بحث لپاره یو حیاتي سرمشریزه ده. د ملګرو ملتونو دغه چارواکی وایي چې د ژمي د رارسېدو په درشل کې د افغانستان د نفوذ نیمایي برخه کافي خواړه نه لري. رافیتس زیاتوي چې د 15 کالو څخه کم عمر ماشومان د خوار ځواکۍ له خطر سره مخامخ دي او په ټولو ولایتونو کې د شری ناروغي خپره شوې ده. خوراکي اړتیاوې دا دي چې موږ اوس په افغانستان کې 3,000,000 خلک تغذیه کوو. د اقتصادي زوال، د اندېښنو او ژمي له کبله زموږ وړاندوینه دا ده چې موږ باید د خوړو د نړیوال پروګرام له لارې د دغه شمېر درې چنده خلکو ته خواړه برابر کړو. د بې وزلۍ او بې روزګارۍ په درشل کې د کابل ښار اوسېدونکي د هغو پیسو د راستنولو غوښتنه کوي چې د پخوانیو مفسدو چارواکو لخوا له هېواد څخه بهر انتقال شوي دي. از جامعه جهانی خواهشمند هستیم که اول خوابی پولای سرقت شده ما را پس بر ما بده، که ما مردم بیچاره غریب و مردم افغانستان بسیار بیچاره شدیم. در 25 سال در گرفتیم. در 25 سال مردم افغانستان نان نداشت، غیر پیسا را سرقت کردن بردن. اگر این کار جامعه جهانی نکنه بسیار فاجعه ناگوار دادن روی است. در این زمستان سرد که پیش رو قرار داده کار نیست، مردم بیچاره است. برای یک لقمه نان از شب تا صبح که در این سرک ها میگرده خواهم یک لقمه نان خودم پیدا نمیتونه. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د څانګې مشر د امریکا او اروپایي هیوادونو په شمول له هغو هیوادونو څخه چې خپل انکشافي مرستې د طالبانو له تسلط وروسته ځنډولې دي، غوښتنه کړې چې د بشري مرستو لپاره دې پیسې ورکړي.
یو طالب چارواکی د کورنیو چارو وزارت د سرپرست سراج الدین حقانی له قوله ټویټ کړی چې نړیواله ټولنه د بشري مرستې نه سیاسي کوي او د بشري ناورین د مخنیوي لپاره د خپل مسؤلیت ادا کړي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن. او په یو بل خبر کې، په ننګرهار ولایت کې محلي چارواکي او عیني شاهدان وایي طالب جنګیالیو د واده په مراسمو کې دوه مېلمانه چې موسیقي اورېدله وژلي دي. د دې پیښې وروسته د طالبانو نوې واکمني دې ته اړ شوې ده چې د دا ډول حملو اجازه ورنه کړي. د وژل شوو کسانو یو خپلوان ویلي وسوالو طالبانو په سرخرود ولسوالۍ کې د شپې په هغه واده مراسمو کې ډزې شروع کړي دي او دوه تنه یې ووژل چې موسیقي پکې غږول کېدله. سره د دې نه چې د طالبانو نوې واکمنۍ په موسیقي د بندیز کم رسمي اعلان نه دی کړی، خو طالب مشان لا هم تفریحي پروګرامونه د اسلامي اصولو سرغړونه ګڼي. یو محلي امنیتي مسؤول رسنیو ته ویلي چې دواړه برید کوونکي نیول شوي دي، خو د طالبانو یو ویان ذبیح الله مجاهد دا پیښه نه ده تایید کړی. وی په اړه یې تحقیقات روان دي. دا اوسه نه دسته چې څه دا موضوع څنګه کې څه آیا کوم شخصي موضوع د کتر اسلامي مدرسې په کې څه کوم حق نه لري ما سوا د شرط دعوت له وزارت نه دا سم موسیقي مطلب ولې سي نور کار هغه هم د دعوت له لاره حق لري سي مطلب ولې سي دا اصول لا په څو پر سره یې خپل سره یې څه کوه ځي ایا جرم د کوم خپل د کوم محکمې ته وسپارل دي قانون منګول کا خپل نور څه کوي دا یو موضوع دا تاسو چې شي مطلب دا نو څه کوم په څیر روان کوم څه وکړي څه نه پاتې خو په افغانستان کې د بشري حقوقو اندېښنه نړیواله ده. د بشري حقوقو د څار نړیوال سازمانوي نړیواله ټولنه باید په طالبانو فشار زیات کړي تر څو بشري حقوقو ته درناوی وکړي. د دغه سازمان د آسیا د څانګې مشر پیټریشا کوسمن زمونږ همکار وحید فیضی سره په مرکه کې ویلي چې طالبان لا هم د تیر حکومت کارکونکو او امنیتي ځواکونو پسې ګرځي، بندیانیې یې او ان وژنې یې، چې دا کار د ډېرې اندېښنې وړ خبره ده، خو طالبان دا ادعا نه مني. په افغانستان کې د بشري حقونو او بشري حقونو څخه د سرغړونو په اړه تازه معلومات څه دي؟ Well, it's a very troubling time in Afghanistan. We have په افغانستان کې اوس وضعیت ډیر کړکیچن دی. په افغانستان کې د طالبانو د واکمن کېدون را پدی خو زه ویلای شم چې د بشری حقوقو څخه د سرغړونو کچل وړه شوې ده. هغه خلکو چې د افغانستان د حکومت سره کار کړای په مشخصه توګه د تیر حکومت امنیتی ځواکونه ادم شوی او بندین شوی دي. د هیواد لبیلابیلو سیمو څخه موږ د خلکو د شړلو شاهدان یو. په مشخصه توګه هزارګان او هغه کسان چې د مخکنی حکومت سره کار کړای دی د دایکندي او هلمند څخه ایستل شوی دي. د ښځو د حقونو په برخه کې ډیر جدي شاتک وینو. تر اوسه اجازه ورکړ شوې نه ده چې نجونې ښوونځیو ته ولاړ شي. په زیات شمیر سیمو کې ښځو ته اجازه نه ورکول کیږي چې کار وکړي. پر دې سربیره یو بشري ناورین رامنځته شوی دی. خلک مالي سرچینو ته لاسرسی نه لري. خلک پیسې نه لري چې خواړه واخلي. د خوراکي توکو بیې لوړې شوې دي. زیات شمیر خلک بې ځایه شوي دي. وچکالي زیاته شوې ده. موږ یې اغېزې ګورو. خلک کافي اندازه خوراکي توکي نه لري. له هر پلوه دا هلته د بشري حقونو په برخه کې یو ناورین دی. که څه هم طالبانو په افغانستان کې ټول ته عمومي بخنه اعلان کړې ده، آیا تاسو یې مشخص کولی شئ چې افغانستان کې کوم ډول تهدیدونه شته دي؟ زه نه پوهیږم چې د هغوی مطلب څه دی. اول د دولت ملکی کارکونکو ته د بخنې اړتیا نه ګورو. ملکی کارکونکي باید په کوم جرم ګرم ونه ګڼل شي. دا یو ډیر عجیب وړاندیز و، خو کله چې موږ په عمل کې وینو طالبان په فعاله توګه د تیر حکومت کارکونکو پسې ګرځي، بندي کوي او ځینې وخت یې وژني. خو له بلې خوا طالبانو مشخصه پالیسی اعلان کړې ده. هغه څه چې وایي په عمل کې هغه شان نه دي. وضعیت ډیر خطرناکه او د اندېښنې وړ دی. خو طالبان دا تورونه نه مني. دا ځورونې چې دوام لري، متاسفانه د طالبانو ادعا حقیقت نه لري. هغوی دا هم وایي چې د میرمنو حقونو ته درناوی کوي، خو داسې نه ده. فکر کوم هغه څه چې طالبان وایي په عمل کې ډیر فرق لري. طالبان وایي چې د میرمنو حقونه به ورکړي او هغوی به ټول ته د کار کولو اجازه ورکړي. آیا تاسو پرې باور لرئ؟
خبره دا نه ده چې په هغوی باور وکړو، مسله دا ده چې په عمل کې څه روان دي. زیات شمیر ښځو چې په حکومت کې کار کاوه ورته ویل شوي چې په کور کښېني. په دوی کې ښځینه حقوق پوهانې، ښځینه څارنوالانې، حتی ښوونکي چې د نجونو پر ځای یې ډیرو هلکانو ته تدریس کوو، هغو ښوونکو چې په پوهنتونونو کې تدریس کوو په کور کې نیول شوي دي. دا کار په ټول هیواد کې روان دی. فکر کوي ارتیا د چي د نړیوال ټولن لخوا پر طالبانو فشار واچول شي؟ ک ارتیاوی نو څه ډول فشار باید وي؟ اجازه راکړئ یو مثال درکړم. په تیرو څو اونیو کې د ګڼو بهرنیو هیوادونو د ملګرو ملتونو د مرستندویو ادارو استازو له طالبانو سره کتلي دي. د هغوی په ډله کې کومه میرمن وه؟ دا کافي نه ده چې د هغوی په ډله کې هیڅ میرمن نشته. زه فکر کوم دا ریاکاري ده که دولتونه ظاهراً پر طالبانو د ښځو د حقونو په برخه کې فشار اچوي او بیا پرته له دې چې د هغوی په ډله کې کومه ښځه وي ورسره مجلس کوي، نو دا یوه ستونزه ده. خو د نړیوالې ټولنې استازي چې کله له طالبانو سره ګوري، په وار وار دې د بشري حقونو په اړه اندېښنې راپورته کړي. هغوی وایي چې دا کار کوي، خو موږ د دې شاهدان نه یو چې د بندیانو یا د وژنو په اړه یې غږ پورته کړی وي. زه فکر کوم که طالبان غواړي چې یو مشروع حکومت ولري، باید دې مسایلو ته پام وکړي او په عمل کې دې وښيي. کومې اندېښنې چې شته، په مشخصه توګه افغانې میرمنې او افغان ژورنالیستان چې کومو ستونزو سره مخامخ دي، باید ورته ځواب ووایي. اوس مهال فشار او خطر شته. ژورنالیستان وهل شوي دي. د نویو قوانینو له مخې ژورنالیستان خپلې دندې پر مخ نشي بیولی. دا هغه مسایل دي چې له طالبانو سره په مجلسونو کې باید پرې خبرې وشي. طالبان وایي چې رسنۍ او نور برخې کولی شي چې په افغانستان کې فعالیت وکړي. ستاسو نظر څه دی؟ تاسو وضع شویو قوانینو ته وګورئ. تر هغې کولی شئ خپرونې ولرئ چې عمومي افکارو سره په ټکر کې نه وي. دا څه معنا لري؟ تاسو پوهیږئ دا کیدای شي په څو ډولونو تابع شي. انتقادي رپورټونه چې پر حکومتي چارواکو نیوکه شوي وي منع دي. هغوی وایي چې اجازه نه ورکوي چې پر شخصیتونو نیوکې وشي. مسله دا ده چې تر طالبانو مخکې رسنیو اکثرا مهمو مسایلو باندې رپورټونه جوړول. دا د رسنیو کار دی چې مسایلو باندې بحث وکړي او خلکو ته یې روښانه کړي، د حکومت کړنې په ډاګه کړي او حکومت سره حساب کتاب وشي. خو طالبان نه غواړي چې حساب کتاب ورسره وشي. طالبان داسې رسنۍ غواړي چې یوازې اعلامیې او د هغوی نظرونه خپاره کړي. دا د یو ریښتینی رسنۍ کار نه دی. په افغانستان کې د طالبانو د واکمنۍ وروسته یو شمیر نړیوالو مطبوعاتو کې داسې مقالې چاپ شولې چې سرخط یې و پاکستان په افغانستان کې وګټله. دا ډول مقالې په تیرو شلو کالو کې په افغانستان کې د پاکستان د لانجمن رول په اړه شکونه لا زیات کړي دي. تر دې مخکې هم د امریکا د جمهور رئیس نه تر جګپوړو امریکایي جنرالانو پورې وخت په وخت په اسلام آباد باندې بې باوري ښودل شوې ده، او پاکستان هر ځل د امریکا دغه ډول نظر یا رد کړی دی او یا یې ګیله ترې کړې ده. زموږ همکار شاهناز نفیس پدې اړه راپور لري. د واشنگتن او اسلام آباد په اړیکو کې د لری بریلوی علت په افغانستان کې د پاکستان رول دی، او هم دغه وجه ده چې په کابل کې د طالبانو په زور د واک نیولو وروسته د امریکا په سینیټ کې د جمهوریت غوښتونکو ګوند دوی شغړو په یوه قانوني مسوده کې د پاکستان رول ته د بیا کتنې غوښتنه کړې ده. د امریکا کانګرس ته د ملي امنیت او د ترهګرۍ ضد ګامونو په اړه څو واري وړاندې شوي، او په واشنگتن کې د څېړنیزې ادارې امریکن انټرپرایز سره کارپو کیترین زیمر منوای د پاکستان سره اړیکې د تیرو شلو کالو راسې ستونزې لري. تر اوسه پورې پاکستان د امریکا لپاره یو ستونزمن ملګری دی. دسې هیواد چې غیر ریاستي ترهګرو ډلو سره ملاتړ کوي، نو دا د امریکا لپاره بې له شکه یو چلنج دی، ځکه دا د هیواد یا دولت او ترهګر ډلې دواړو لپاره د یو بل سره د ملګرتیا نه د انکار کولو پلمه پیدا کوي. زما په فکر یوازې ترهګره ډله نه، بلکې د ریاست هغه کسان هم زما وار ګرځول به د امریکا لپاره ډیر اهم ګام وي چې د ترهګرۍ تر شا ولاړې. او بله دا چې امریکا له هم لومړی ګام اخیستل به دای چې لا تر اوسه یې په تیرو شلو کالو کې اخیستی نه دی، هغه دا چې معلومه کړي چې دښمن څوک دی.
د پاکستان حکومتي او پوجي مشران تلوي چې د افغان سولې او د طالبانو د امریکا سره خبرو ته کینولو کې مثبت رول لوبوله. خو نړیوالې معتبرې خبری ادارې او سیډونکې د طالبانو واکمنی د پاکستان د ګټې په توګه یادوي او د افغان حکومت د سکوت تور په پاکستان لګوي. د پاکستان وزیر اعظم عمران خان د طالبانو ګټه سو واره په لانجمنو ټکو کې یاده کړې او یو واری دا هم ویلی چې افغانستان د غلامۍ زنجیرونه مات کړل. خو بل لور ته دا هم ویلی چې د افغانستان د اوسنی حال تور د پاکستان نه اچول کیږي. In that part of the world, Pakistan has played the role both of arsonist. د پاکستان د شلو کلو رول ته کو ګورو نو دا دومره ساده نه دی. پاکستان د امریکا سره مرستې کړي خو زما فکر تاسې کومک کړي چې یوازې د پاکستان ګټې پر مخ پوزي. د پاکستان پاوز اور هم بل کړی او بیا د اور د مړکول رول هم لوبولی او دا هغه څه دي چې د دوه مخیزی رول بنیاد جوړوي. پاکستانی ډیپلوماټان هڅه کوي چې په دې دواړو کې نړۍ ته یوازې د اور وژونکي رول ور په ډاګه کړي او دا حقیقت نه دی. د پاکستان پخوانی پوجي امر جنرال مشرف د 11 ستمبر د ترهګرۍ د پیښو وروسته په افغانستان کې د امریکا د ملګرتیا ښکاره اعلان وکړو. په افغانستان کې د طالبانو د ملاتړ نه په ظاهره پشا شو. امریکا ته هوایی اډې او لارې ورکړې. په پاکستان کې دننه د ترهګرو پر ضد د ډرون حملې پیل شوې او په بدل کې پاکستان د امریکا نه په تیرو شلو کالو کې 3 میلیارډ ډالر واخیستې. خو بیا هم په امریکا کې دا پوښتنه کیږي چې د القاعده مشر اسامه بن لادن په ایبټ آباد کې د فوج د روزنۍ تر ټولو لوی مرکز خوا ته څنګه پټ ژوند کوو. د امریکا سینیټ کې وړاندې شوې قانوني مساوده به د پاکستان رول بیا څنګه ارزوي؟ Making Pakistan more accountable. زینی وړاندیزونه او تر اوسه د چیرینیزو ادارو راغلي راپورونه ښیي چې د پاکستان په پوځ کې د زینو جګپرو جنرالانو پر ضد د هدفي بندیزونه ولګول شي. د غیر قانوني پیسو د څار ادارې FATF د لارې د زیات فشار اچولو او پاکستان ته د IMF او نړیوال بانک لخوا ورکړل شوې مرستې دي په افغانستان کې د پاکستان د رول سره مشروط شي او دا چې پاکستان سره په افغانستان کې د هغو ترهګرو ډلو سره د اړیکو ساتلو په سر حساب کتاب وشي چې په سویلي آسیا کې ترهګري کوي. د امریکا کانګرس ته د ستمبر په میاشت کې د ګډو فوجیانو مشر جنرال مایک میلی په افغانستان کې د اوږدې جګړې په اړه دا خبره یاد کړه چې دښمن په پاکستان کې پټ وو او امریکا پاکستان سره په دغه معامله کوټلې تګلارې خپل نه کړه. په پاکستان دانی وکی مخکی هم شوی. د دفاع پخوانی وزیر رابرټ ګیټس په خپل کتاب ډیوټي کې لیکي چې امریکا ته پکار نه ده چې پاکستان یو ملګری وګڼي. د دفاع بل وزیر جیمز میټس هم په خپل کتاب کال ساين کیوس کې لیکلي چې تر ټولو خطرناک هیواد پاکستان دی. پخوانی ولسمشر ډونلډ ټرمپ د 2019 پیل د پاکستان په اړه د یو ټویټ نه کړی وو او ویلی چې پاکستان امریکا ته میلیارډ ډالرو په بدل کې صرف دوکا ورکړی دا. خو پاکستان په داسې بیانونو یا خاموشه پاتې شوی او یې رد کړی. شهناز نفیس، امریکا غږ، آشنا ټلویزیون. د افغانستان په اقتصاد هم یو لنډ نظر اخلم. د افغانستان د اقتصاد بد وضعیت او د بشري ناورین د مخنیوي په بیړنیو لارو چارو د اقتصادي چارو د کارپوه او په سعودي عربستان کې د افغانستان د سفارت د پخواني تجارتي اتشه ریاض سادات صاحب نظر اخلم چې اوس وخت د امریکا د ټکساس ایالت نه موږ سره خبرونه کړي. سادات صاحب، ستړي مشي پروګرام ته. د افغانستان اقتصاد په څه شي متکی و چې اوس د یو شل کلن دولت اقتصاد دومره زر د سقوط سره مخامخ شي؟ سلامونه اونیکې هلی تاسې ته، آشنا صاحب او درنو لیدونکو ته. د افغانستان د اقتصاد کلنی رپورټ په ډېر واضح ټکو کې هر کال خپرېده. په هغې کې یو برخه د افغانستان داخلي عوایدو او د یو اندازه د بهرنۍ مرستې پکې شاملې وې. په دې برخه کې فلحال نه داخلي عواید په هغه کچه باندې دي او نه بهرنۍ مرستې شته دی. ستونزه همدا ده، د افغانستان سیاسي نظام ونړېده، نو ځکه ورسره اقتصادي نظام هم دا د مخ پر ځوړي روان دی. نو مخکې د افغانستان اقتصاد په هر حالت کې د کال په سر کې بودیجه جوړېدله، ټولو برخو ته پکې پام کېده. دغه بعضې مسایل چې موږ اوس ترې ډېر اندېښنه لرو، لکه د راتلونکي ژمي په وخت کې چې کوم مشکلات شاید پېښ شي، دې دپاره هم د افغانستان په بودیجه کې بعضې موارد په نظر کې نیول کېدل.
که چیرته احیانا داسې غیر متوقع پیښې کېدلې د هغې دپاره د انکشافي بودیجو څخه پیسې انتقالېدلې هغه مسایلو ته. اما متاسفانه په اوس کې نه داسې انکشافي پروژې روانې دي، نه بهرنۍ مرستې شته دی، نه داخلي عواید شته دی. نو په ټوله کې د اوس دپاره د افغانستان د اقتصادي او مالي نظام بنسټونه په خپل ځای پاتې دي، قوانین شته دی، چوکاټ جوړ دی، اما مخ پر ځوړی روان دی. آیا بهرنۍ مرستې د افغانستان د اقتصاد تضمین کېدلی شي؟ البته د ثبات په ټوله کې نه، هېچېرته هم دا ثابت شوي نه دي چې بهرنۍ مرستې د یو هېواد اقتصاد تر اخره پورې په پښو ودرېږي. تر ټولو مهمه مسله هم دا ده چې ځان بسایني پر لور باندې هېوادونه کوشش وکړي. د افغانستان مخکینی نظام همدغه پروګرام درلوده او د تیرو لس پنځلس کلونو کې دا پروګرام درلوده چې ورو ورو به د ځان بسایني پر لور باندې ځي، او د دوی پروګرام د 2040 او 2050 کال کې و چې هغه دې مرحلې ته برسېږي، چې متاسفانه دا هر څه په ټکه ودرېدل. که لږې مشخص کړم او مختصر جواب راکړئ، ستاسو په نظر د اقتصادي وضعیت د سمون دپاره هغه اوس وخت بنیادي کارونه څه دي چې وشي؟ اوس مهال چې موږ ګورو د طالبانو اوسنی حکومت چې نړیوالې ټولنې په رسمیت باندې نه دی پېژندلی، او په دې ځای کې هغه خپل مسایل او مشکلات شته دی. یوه حل لاره دا کېدلی شي، ځکه د ټولو نه زیات افغان ولس مهم دی، د دوی اقتصاد مهم دی، د دوی دپاره دغه د ولږې ختمول مهم دي، راتلونکي ننګونې ختمول مهم دي. دې دپاره شاید یوازینۍ حل لاره دا اوسېږي چې نړیواله ټولنه باید افغان ولس ځان ته پرې نږدي، او د طالبانو حکومت هم باید د دې ابزار او د دې مواردو څخه د سیاسي ارغمل په توګه باندې استفاده ونه کړي. حل لاره دا کېدلی شي چې نړیواله ټولنه یا یوناما د نړیوال خوراکي پروګرام له لارې افغانستان کې مستقیمې مرستې وکړي. دا مستقیمې مرستې هماغه د پخواني چوکاټ د لارې کېدلی شي، چې د خصوصي سکتور او د بانکونو د لارې، د کلیو پراختیا شوراګانو د لارې، یا هغه د ولسي تړون یو پروګرام چې د هغې د لارې نه پلی شي. د اوس دپاره باید دغه نږدې وخت کې لنډمهالو کې دې مسایلو ته پام وشي. اوږدمهال کې چې څه پېښېږي هغه به د طالبانو د سیاسي مواردو پورې اړولی. داسې د ساده صاحب څلوېښت ثانیې وخت لرم، که څوک په مجموع کې د افغانستان اقتصاد کنټرولوي اوس وخت، فکر کوي بهرني دولتونه دي، شخصي ډلې دي، که اصلا فکر کوي د اقتصادي پرمختګ او خوندیتوب دپاره اوس وخت هېڅ سیستم نشته؟ لکه څنګه چې تاسو هغه وروستنی غوراوی وړاندې کړ، د افغانستان د اقتصاد د پرمختګ دپاره فلحال هېڅ هم نشته دی. دا څه چې روان دي، دا د مخکینی نظام امکانات او پاتې شوني دي. هغه مومنټم یا حرکت چې مخکې ایجاد شوی و هماغه ورو ورو روان دی. اوس وخت دې دی چې که چېرته ورته نورې لارې او امکانات پیدا نه شي، دا به په ټپه باندې ودرېږي. د اوسني کوم تحرکات چې ګورو هغه د مخکینی نظام پاتې شوني دي. البته هغه کوم صادرات چې درلودل، هغه کوم عواید چې درلودل، هغه ورو ورو راټیټېږي، افغاني ثبات د لاسه ورکوي. اوس وخت د دې دی چې هماغه پخواني حرکت یا مومنټم پاته اقدامات ترسره شي، او دا د طالبانو د هغه سیاسي ارادو پورې اړه لري. د اقتصادي چارو ارزونکي ریاست سادات صاحب، کوم ودان ډیر تشکر ستاسو د وخت نه. اوس هم د یوې افغان یهودي د مهاجرت کیسه واورئ. تغوا مرادی په کابل کې زیږیدلی ده او ټول ژوند یې هملته تیر کړی دی، خو د طالبانو د بېزلي واکمنېدو سره تیره اونۍ د افغانستان نه ووتله. میرمن مرادی او د هغې شپږ نور خپلوان دا وخت یې په البانیه کې دي، او کاناډا ته د مهاجرت نیت لري چې هلته د خپلو اولادونو سره یو ځای شي. د تغوا مرادی اولادونه شل کاله مخکې د افغانستان نه کاناډا ته کډه شوي وو. نوره کیسه یې د نظرانې یوسفزی په راپور کې واورئ. د یهودانو مختلف عبادت ځایونه د هغې نه وروسته وتړل شول چې د مرادی د تره زوی زیبولان سمنتاو د طالبانو د افغانستان د نیولو نه وروسته ووتو. ما افغانستان پریښود. زه د خپل هیواد سره مینه لرم، ډیره زیاته مینه لرم. زه ځکه د افغانستان نه ووتلم چې زما د اولادونو ژوند په خطر کې و. مرادی اسوسییټډ پرس ته د البانیا د ګولم په ښارګوټي کې د خپلې عادي کوټې نه وویل چې د هغوی ساحلي سیاحتي ځایونه یې د شاوخوا 2000 افغان کډوالو لپاره په موقتی کورونو بدل شوي دي. ما د خپل هیواد سره ډیره مینه لرله. زه چې کله وطم نو ما ژړل. ما په کندوز کې وژړل، ما په مزار شریف کې وژړل، او ما په الوتکې کې وژړل. د افغانستان نه د دغې ډلې تیښته د اسرایلي مرستندویه ډلو، فعالینو او مشهورو یهودانو په ملاتړ او مرستې سره تنظیم شوې وه. مرادی اوس دریاتیا کلنه ده، او د کابل د یهودو په یو مشهورې کورنۍ کې زیږېدلې وه. کله چې هغه شپاړس کلنه وه، نو د کوره د یو مسلمان کس سره د واده لپاره وتښتېده. هغې خپل دین نو بدل کړی، او دا ګاونډیانو ته معلومه خبره وه.
مرادی ویل چې د یهودو د عقیدې نه د بهر د واده کولو په اړه د هغې د پرېکړې برسیره هغې د خپلو خپلوانو سره اړیکه ټینګه وساتله. د هغې مور پلار د 1968 او 1980 په کلیزې کې د افغانستان نه وتښتېدل. مرادی وایي چې هغه په کاناډا کې د خپلو اولادونو سره یو ځای کېده غواړي. هغه هیله لري چې د خپلو خویندرونو د لیدلو لپاره به اسرائیلو ته هم ورشي. زما اولادونه شل کاله مخکې د طالبانو په وخت کې افغانستان پریښود. یو بچی مې یو ځای ته ولاړ او بل بچی مې بل ځای ته. هغوی ته خطر پېښ و ځکه خو یې هېواد پریښود. د اسرائیل رئیس یو تم یو وزیر وایي چې هغوی پخوا د نړۍ په نورو سیمو کې هم د خلکو سره مرسته کړې ده او د افغانستان د ښځو سایکل چلوونکو ټیم او نور لسګونه کسان یې ایستلي دي. مرادی د زیبولان سیمنتاو لري خپله ده. یادونه ور ده چې هغه ځان د افغانستان د اخرني یهودي په توګه معرفي کړی. هغه د خبریالانو نه د مرکو لپاره پیسې غواړي او تیره میاشت د طالبانو د افغانستان د نیولو نه وروسته یې وطن پرېښودو او استنبول ته کډه وکړه. نظرانه یوسفزی، آشنا تلویزیون، واشنگتن. امریکا غږ به ډیر ژر د افغانستان لپاره په ځانګړي سیټلایټ کې خپلې تلویزیونی او راډیوي خپرونې پیل کړي. وروسته له دې به تاسو د همدې چینل لارې د امریکا غږ آشنا راډیو او تلویزیون خپرونې، د کاروان اونیزه خپرونه او همدارنګه د اتصال نوې تلویزیونی خپرونه کتلای او اوریدلای شئ. انتظار به مو لنډ وي. او د کرکټ باره کې خبر، په پاکستان باندې د کرکټ د لوبې تر بایللو وروسته د افغانستان د کرکټ مجرب لوبغاړي او پخوانی کپتان اصغر افغان د نړیوال کرکټ څخه استعفا اعلان کړه. اصغر افغان تل د افغانستان د کرکټ د مینوالو له لورې د خرابې لوبې له کبله د انتقادونو او فشارونو سره مخامخ و. نوموړي نن شنبې د عقرب په 8 په خپل رسمي فیسبوک کې د یو ویډیویي پیغام د لارې نه استعفا اعلان کړه. نن د خپل ژوند باره کې غواړم چې یو ډېره مهمه پریکړه وکړم چې ترسو ځوانانو ته نور هم فرصت او موقع ملاوه شي. نن نه بعد کېدای شي امکان لري سبا دې ما اخرنی لوبه د انټرنیشنل کرکټ سي استفاده، حالانکه چونکې دا فیصله کول ډېر مشکل دی لوبغاړي لپاره، ځکه لوبغاړي ډېر کوشش کوي، ډېر هلې ځلې کې چې هغه ملي ټیم ته لاره پیدا کړي. نو چې کله هغه کرکټ پرېږدي نو دا ډېره سخته پرېکړه، په دې باندې صرف کرکټران پوهېږي. هغه لوبغاړو ډېر زیات مننه کوم چې ډېر زیات یې سپورټ کړی. سینو لوبغاړو ډېر زیات مننه کوم. او د کرکټ شل اوریزو نړیوال جام کې نن د انګلند او استرالیا د پیاوړو لوبډلو ترمنځ لوبه وشوله. پرون افغانستان پاکستان ته د 148 منډو هدف ټاکلی، خو په 19 اور کې پاکستان وکړی شو چې لوبه وګټي. د افغانستان د کرکټ مشهور ستوري راشد خان د کرکټ په نړیوال جام کې په پاکستان د لوبې د بایللو له کبله د ولس څخه بخښنه غوښتې ده، خو د میناوالو او خپل ولس نه یې دا غوښتنه هم کړې ده چې په راتلونکو لوبو کې یې ملاتړ وکړي. د افغانستان کرکټ ملي لوبډله په خپل ګروپ کې سبا یکشنبې د نیمي بیا سره لوبه لري او د نومبر په 3 د هند او د نومبر په 8 نیټه به د نیوزیلند سره سیالۍ ته ووځي. ډیر زیات موږ د پاره افتخار خبره ده چې د افغانستان غوندې دغسې یو حالات اوس روان دي هلته، او د داسې یو ملک نه داسې یو ټیم په دومره لوی مارجن کې دوی لوبیږي نړیوال کپ، ډیره زیات د افتخار خبره ده او موږ هیڅ هغه احساس ته بیانولی نشو. ډیره زیات خوشحاله یم. والله احساس خو د خوشی احساس کوم، خوشحاله په دې چې په دنیا کې د خپلو ملګرو سره کرکټ لوبه ژوندۍ بڼه ګورو او خصوصا د نور افغانانو سره ګډ ګورو. او ان شاء الله چې لوبه ده په دې خاطر نه ده چې څوک به ګټي او څوک به بلي، طبعا یو ټیم ګټونکی. کله چې دا خلک ګوري د پاکستان او افغانستان خلک ټول سره یو ځای کینی له لوبې خوند اخلي. مهمه خبردار چې له لوبې خوند واخلي پرته له دې چې نتیجې څه ده. تاسو یوازې کرکټ لمانځئ. او د نننې لوبې باره کې انګلند د استرالیا نه د 5 وکټو باندې لوبه وګټله. په همدې سره د آشنا تلویزیون خبرونه پای ته رسو. خو تاسو کولی شئ البته چې د افغانستان په اړه باندې د امریکا غږ آشنا رادیوي خپرونې وګورئ چې همدا اوس په ژوندۍ بڼه خپرېږي، او تر څنګ یې په انټرنیټي پاڼو نور معلومات ولولئ، وګورئ، درسره او دوستانو سره هم شریک کړئ. تر بیا په لویه مهربانه خدای سپارم.